د مخلوقاتو د انجام او خاتمې په اړه الله تعالی فرمایي هر هغه څه چې پر ځمکې باندې دي فنا کېدونکي دي او یوازې ستا رب چې د جلال او درناوي خاوند دی باقي پاتې کېدونکی دی. کله چې اسرافیل علیه السلام د لومړي ځل لپاره د سور شپېلۍ پوکړي نو ځمکه به د سختې زلزلې له امله ټوله اواره او برابره شي. د ځمکې ټول اوسیدونکي به هلاک شي. د اوو اسمانونو ټولې ملایکې به مړې شي. تسبیح ویونکي او صف دریدونکي ملایکې به هم ټولې مړې شي. عرش پورته کوونکي او د الله تعالی تمجید او بزرګي بیانونکي فرشتې به هم مړې شي. او څلور مقرب ملایکې یعنې جبرائیل، میکائیل، اسرافیل او ملک الموت علیهم السلام به پاتې شي. الله تعالی به وفرمایي د مرګ ملایکې څوک پاتې دي؟ سره له دې چې الله تعالی ته به د هر څه علم وي، ملک الموت به ورته ووایي ای زما پروردګاره تا ته ښه معلومه ده اسرافیل، میکائیل، جبرائیل او ضعیف او ناچاره بنده ملک الموت پاتې دي. الله تعالی به ورته وفرمایي ورشه جبرائیل ته روح یې قبض کړه. ملک الموت به ولاړه شي او جبرائیل علیه السلام به د سجدې په حالت کې ومومي. بیا به ورته ووایي ای مسکینه ته له هغه څه څخه کوم شي غافله کړی یې؟ د څه شي لپاره چې زه له تا څخه غوښتنه کیږي؟ د آدم ټوله اولاده، د دنیا او ځمکې ټول اوسیدونکي، مرغان، درندې، حشرات، د ځمکې اوسیدونکي، د عرش او کرسۍ پورته کوونکي او د سدرة المنتهى اوسیدونکي ټول مړه شول. او الله تعالی ما ته امر وکړ چې اوس ستا روح قبض کړم. هغه مهال به جبرائیل علیه السلام وژاړي او په زاریو به الله تعالی ته ووایي یا الهي د زنکدن سختۍ را باندې اسانه کړه. ای پروردګاره چې د جبرائیل غوندې مقرب ملایکې زاری کوي او له الله تعالی څخه غواړي چې د مرګ سختۍ پرې اسانه کړي، په داسې حال کې چې یوه لحظه یې هم د الله تعالی نافرمانی نه ده کړې، نو زموږ بشر، زموږ انسانانو به څه حال وي؟ ملک الموت به جبرائیل علیه السلام ځان ته راټینګ کړي او مړ به پر ځمکه پریوځي. جبار ذات به بیا ووایي ای ملک الموت څوک پاتې دي؟ اسرائیل علیه السلام به ورته ووایي زما پروردګاره میکائیل، اسرافیل او ستا کمزوری بنده ملک الموت پاتې شو. میکائیل علیه السلام هغه فرشته ده چې پر باران او اوبو باندې مقرره ده. الله تعالی به ووایي ورشه میکائیل ته روح یې واخله او هغه به په داسې حال کې ومومي چې د باران او اوبو انتظار به کوي تر څو هغه پر وریځو باندې توزیع کړي. ملک الموت د هغه ته ووایي مسکینه ته له هغه څه څخه کوم شي غافله کړی یې؟ د څه شي چې له تا څخه مطالبه کیږي؟ نه د بني آدم، نه د حیواناتو، نه د درندو او نه د حشراتو رزق پاتې شوی دی. د آسمانونو او ځمکو اوسیدونکي ټول مړه شول. د عرش، کرسۍ او ټولو آسمانونو تسبیح کوونکي ملایکې هم مړې شوې. اوس الله تعالی ستا د روح د قبض کولو حکم راته کړی دی. میکائیل علیه السلام به هغه مهال په ژړا شي او له الله تعالی څخه به په زاریو غواړي چې د مرګ سختي پرې اسانه کړي. ملک الموت به هغه په غېږ کې راټینګ کړي او په داسې حال کې به مړ پر ځمکه ولویږي چې روح به یې وتلی وي. الله تعالی به بیا ووایي یا ملک الموت څوک پاتې شو؟ اسرائیل علیه السلام به ورته ووایي زما پروردګاره اسرافیل او ستا عاجز بنده ملک الموت پاتې دي. اسرافیل علیه السلام هغه ملائکه ده چې د شپېلۍ پر پکول مأموره ده. الله تعالی به ووایي ورشه اسرافیل ته روح یې وکاږه. ملک الموت به اسرافیل علیه السلام ته د الله تعالی د امر مطابق ورشي. اسرافیل علیه السلام د ډیر ستر جسامت او لوی بدن فرشته ده. اسرائیل علیه السلام به ورته ووایي مسکینه څه چې له تا څخه غوښتل شوي دي له هغو څخه
څه شي غافله کړی یې. مخلوقات ټول مړه شول او هیڅوک هم پاتې نه شو. اوس الله تعالی حکم راته کړی چې ستا روح واخلم. اسرافیل علیه السلام به ووایي پاک دی هغه ذات چې مخلوقات یې په مرګ سره خاموش کړل. پاک دی هغه ذات چې په بقا سره ځان ځانګړی کړ. ای پروردګاره د مرګ سختۍ او تریخوالی راته اسانه کړه. ملک الموت به د اسرافیل علیه السلام هم ځان ته راټینګ کړي او روح به یې واخلي. د اسرافیل علیه السلام بې روحه ستره مجسمه به پر ځمکه راولویږي. که د اسمانونو او ځمکې ټول اوسیدونکي ژوندي وای نو د اسرافیل علیه السلام د لویدو له سختۍ او شدت څخه به ټول مړ شوي وای. ملک الموت هغه ملایکه چې د ارواحو پر قبض کولو مأموره ده. الله تعالی به پوښتنه ترې وکړي چې څوک پاتې شو یې ملک الموته. ملک الموت به ورته ووایي ای زما پروردګاره زما خالقه ستا عاجز بنده ملک الموت پاتې دی. الله تعالی به ورته ووایي زما دې په خپل عزت او جلال قسم وي چې زه به نن په تا هغه څه څکم څه چې تا زما په بندګانو څکلي دي. او بیا به ورته ووایي چې د جنت او دوزخ ترمنځ ولاړه شه ومره. ملک الموت به د جنت او دوزخ ترمنځ ولاړه شي او یو هیبتناکه چیغه به یې له خولې ووځي. که الله تعالی خپل بندگان مړه کړي نه وای نو ټول به د عزرائیل علیه السلام د چغې له سختۍ او توندوالي څخه مړه شوي وای. بیا به الله تعالی بلا کیفه دنیا ته ور وګوري او به وایي ای دنیا چیرې دي ستا ویالې ونې ودانۍ؟ چیرې دي پادشاهان او د پادشاهانو اولادونه؟ چیرې دي هغه جبارین او د جبارینو اولادونه؟ چیرې دي هغه کسان چې زما رزق به یې خواړه، زما په نعمتونو به یې چړچې کولې او عبادت به یې د نورو کاوه؟ نن ورځ پادشاهي د چا ده؟ هیڅوک به جواب ورنه کړي، هیڅوک. بیا به الله تعالی خپله ووایي الملک لله الواحد القهار. نن پادشاهي د الله تعالی ده، هغه چې یک تنها ذات او قهار دی.